اسلام علیکم ملګرو امید لرم چې روغ جوړ به د ژوند په مسو کې به ملګرو نن بس د پښتو یو بل فنکار نازیا اقبال خپل کال چې په لاره سټریم نه دي نو کار چې کوم دی هغه ریئل کار نه دی صرف او صرف د خوند لپاره دی د مزاق لپاره دی د خوند او مزه والی کار چې کوم دی دا زبردست کال دی انټرسټینګ کال دی نو تاسو کتای شئ چې هغه السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام مینوالو څنګه تاسو خې ټیک ټاک خیریت ته بس الله لک لک شکر دے الحمدللہ پر الله عالم شکر دے یو زل بیا ډیر ډیر سلامونه ګرانو کتن کوتا وعلیکم سلامونه وعلیکم سلامونه روز تر وو مینوالو ز تاسو بم سوچ کوي چې دا ډیرم د باد لایو راغ نه نه دا سوچ کوم نه کو دا سوچ ضرور کو ته به مال نن سرپرایز راکې او څه سرپرایز راکې تاسو له نن یو سرپرایز هم در کوم او کا ډیر عمر باد په لایو کال لري او ډیر هم د باد زکه لایو راغلم چې ز دل تر راغلم پرمننت دل تر شفټ شوم خو په دې خبر په یوه شوم چې ته پرمننت شفټ شوم ز لندن تر راغلم او دل تر ز پرمننت راغلم اخخه اور تر سرپرایز راکړه د کوم سرپرایز خبره کوله او هغه سرپرایز چې ما تاسو ته سوي نو هغه دا دی دعا سلام ور سره وکړئ بیا به خبرې کوم السلام علیکم او وعلیکم السلام وعلیکم السلام دا زما یقین کوم دا خبر نه پرې وته ته ما ډېر زبردست سرپرایز راکړه ګرانه جوړې ښه ته به تونم خدي تاسو ښه یې جی بس دی الله لک لک شکر دی په دې حال کې څنګه ډېر زیات تاسو روغ یې او جوړې او چې هر چیرته خوشاله آباد اوسه او ډیر ډیر ځان معنا نه جدا سمون غیا ته کلی فیشس په دې کې مته وخت کې ډیر ځان معنا دا راته چې پرمننت نه لیکنه سلیکټ نه لګرلا پرمننت او دې نه بعد به ز دلته اوسېګم او تا خپل لاري او دې نن دن شي او تاسو دا نو وایي چې نازیا اقبال لاړه نو بس لاړه زب تاسو پزلونو کې یم او دلته به زه تاسو دپاره خخه سندرې جوړوم خخه سانګ به جوړوم خخه ویډیوز به جوړوم د وزیرستان خلکو له بس مینوال له بس پیغام ورکوي څه مسج به ورکوي د وزیروالو نه پاکستان کې خو به ما زیات د وزیروالو سندرې ریکارډ کولې نو تاسو ته هم ویم ټولو وزیروالو ته ویم چې دلته نه هم ما ټول سیستم سیټ کړی دی هر څه نو دلته نه به هم زه وزیروالی سندرې تاسو دپاره ریکارډ کوم او زما آواز به ستاسو په وړاندې زه به ستاسو په زړونو کې یم انشاءالله ویدیا خبر وکړه چې تاسو په ځونه کې به ما ماته تاسو ته ویل چې زموږ په ځونه کې نه راځي نه راځي خو دا راته وایي چې خبره مې راځي مطلب مصروفیات بیا ډیر زیات وی زخور ته جان وې ما خو جاوید فضا ز کوم تاسو ته چې تاسو پی جنې په دینم وې ډېر موده چې کوم دی هغه تاسو د جاوید فضا نه چې کوم دی جدا وې کنه صحیح خبره ده نه ډېر موده زړه دی نه جدا هم دا غي و جدا و چې دوی دن ته و لندن کې او زه پاکستان کې وم نو دوی زما دراتلو تیاری کول دلته او ما الته نه خپل تیاری کول پاکستان کې د هرې نړۍ خلک دي او که د افغانستان دي زبه قادر ته وایي چې جاوید پیزا صاحب چې تاسو د پاکستاني کنه د افغانستاني او افغانستان کې به کم دي اکثر ما ته خلک وایي دا د پاکستان دی نو زما کور والا چې دی دا د پاکستان دی او زه د افغانستان یم زه د ننګرهار یم
دا خبره غلطه ده اکثر خلک وی دا پاکستانی ده دا افغانی ده مون ټول دی یو کلمې مسلمانان یو او پاپا اخر کی با مسافر لا آغا سپی عمر کوي مسلمان باور کوي چې کوم تاسو سره ولې نو وای ویلې چې کنه چې دا او آغا دنیا کې دا ډیر سخت کار ده دا که زه دنیا کې هاغه مسافر ته د زړه د کومې سلام وایم مرتا چې کومه مسافری کوي او خپل د فیملی نه خپل د بچو نه بغیر وخت تیرې زه د هغې زړه ته سلام کوم تاسو ډیره زیاته مننه دې ملګرو دا وانه چې اقبال چې ما ته کال نوکر دا ویډیو ما ایڈیٹ کړی و صرف او صرف تاسو د مسکراحت لپاره د خندا لپاره صرف د انټرټین کولو لپاره ویډیو مو ښه ویډیو دی.